سود به پس کی وی مدام په دې سودا کې ګرځي سود به پس کی وی مدام په دې سودا کې ګرځي سوداګر خلق چې هر چرته په دنیا کې ګرځي سود به پس کی وی مدام په دې سودا کې ګرځي سوداګر خلق چې هر چرته په دنیا کې ګرځي او چې زړی تور وي پرانا کې په تیاره کې ګرځي چې زړی تور وي پرانا کې په تیاره کې ګرځي چې زړی سپین وي په تیاره کې پرانا کې ګرځي چې زړی تور وي پرانا کې په تیاره کې ګرځي او چې زړی سپین وي په تیاره کې پرانا کې ګرځي او یوې جنۍ ورته منګي په سر خیرې کړې وي یوې جنۍ ورته منګي په سر خیرې کړې وي په سرابونو پسې ځکه په صحرا کې ګرځي یوې جنۍ ورته منګي په سر خیرې کړې وي په سرابونو پسې ځکه په صحرا کې ګرځي یوې جنۍ ورته منګي په سر خیرې کړې وي په سرابونو پسې ځکه په صحرا کې ګرځي او شاکر د مینې د دیوتا نه لاسنیوه کړې ده شاکر د مینې د دیوتا نه لاسنیوه کړې ده شاکر به هر ځای کې د حسن په دعا کې ګرځي دا یو غزل د التفات د یو نظر په انتظار ولاړ دی زمانې وشوې په یو ځای یو ګناهګار ولاړ دی د التفات د یو نظر په انتظار ولاړ دی زمانې وشوې په یو ځای یو ګناهګار ولاړ دی او د بې حسۍ په حوالو کې یوه دا حواله د بې حسۍ په حوالو کې یوه دا حواله د چینې نښه چرته نشته او چینار ولاړ دی د بې حسۍ په حوالو کې یوه دا حواله د چینې نښه چرته نشته او چینار ولاړ دی او د لیوني د ګمنامۍ سزا ته ګوره که نه دانش صاحب د لیوني د ګمنامۍ سزا ته ګوره که نه دار ته ورخیږي تماشې ته یې ټول ښار ولاړ دی د لیوني د ګمنامۍ سزا ته ګوره که نه دار ته ورخیږي تماشې ته یې ټول ښار ولاړ دی او د سترګو جنګ ورته ګناه کبیره ښکارېږي د سترګو جنګ ورته ګناه کبیره ښکارېږي د تورو جنګ ته یو سړی دی چې تیار ولاړ دی د سترګو جنګ ورته ګناه کبیره ښکارېږي د تورو جنګ ته یو سړی دی چې تیار ولاړ دی او اباسین صاحب د هر میخور د ظرف په سترګو کې خپل ځان ته ګوري د هر میخور د ظرف په سترګو کې خپل ځان ته ګوري د پیمانې د جی په دار باندې خمار ولاړ دی د هر میخور د ظرف په سترګو کې خپل ځان ته ګوري د پیمانې د جی په دار باندې خمار ولاړ دی او په هیره هم ستا د ښایست د کلمې زمزمه ساجد افغان صاحب چې هر چرته ناست دی په هیره هم ستا د ښایست د کلمې زمزمه د محبت اسمان په دغه یو اقرار ولاړ دی په هیره هم ستا د ښایست د کلمې زمزمه د محبت اسمان په دغه یو اقرار ولاړ دی او باسین صاحب چې د رنجکو دکاندار دی وار پې نشي موندی چې د رنجکو دکاندار دی وار پې نشي موندی چې د رنجو دی نو په ټپه یې روزګار ولاړ دی چې د رنجکو دکاندار دی وار پې نشي موندی چې د رنجو دی نو په ټپه یې روزګار ولاړ دی او د خپلې مینې او خپل فن د ناپ کولو په خیال د خپلې مینې او خپل فن د ناپ کولو په خیال د سمندر په غاړه تږی یو فنکار ولاړ دی د خپلې مینې او خپل فن د ناپ کولو په خیال د سمندر په غاړه تږی یو فنکار ولاړ دی او شعر دی چې سترګې هسې په دنیا کې چار چاپیره چورلی سترګې هسې په دنیا کې چار چاپیره چورلی د شاکر زړه په یوه نکته لکه پرکار ولاړ دی